بيعمل بقى تابوس وكده رقم زي ايه جابين نوالي سرعه توي دا څنګه جوړيږي صحیح صاحب یې نو سیزم خبرې یو څه سیر بچی کوي ها جی او چینی ورکو بچی کوي ها جی دمرو به موږ یې سیزم دا کرکټ دی دې یې سیزم یې ها جی او ته بیا کوم ها جی په دې موسم کې تاسو سره خوراک ورکوي موږ یې سیزم خوراک ورکوي بچو لپاره چې موږ یې ها جی بار څنګه ښایي ها جی بالکل دا خوري ودا یې کوي دی ها جی موږ هم لاندې سپی ها جی ها جی او ټیکاله بیا د سپرلی موسم کې نه بیا یې بچم ته د وګړو چې کوو کوټه شوا کی ها جی او په دې کې کوټه شوا کی په موسم کې کوم علاقه ته دي چې کوال دي ها جی او په دې کې ته صحیح ده دې کې د اوریجنل ګبین څه به ځان یو دو نمبر پرمو والا کوم چې دې دابر کول ملاوت کوي صحیح صحیح کوم چې بازارو کې خرڅې کې دا بالټو کې دا ټول دوم نمبر صحیح دی دې کې به کې به نشم نه تاسو سره اوس اوریجنل ګبین څه مو ته لکټو کولی شئ ته مونږ ټلګرام هم ستاسو ته مونږ ویډیو کراولې دا تاسو پر ملګری دی ګوري کنه چې څوک ګوري نو دا د خای په دای سره مونږ سره هم ته ملګری دی چې اورنګل ګبین ملایي چې چا ته ضرورت نه لري سره رابطه کولی شئ دلته کې راتلې چې سپی په نړۍ غاړې کې دای څه کوي دای سره اورنګل ګبین تاسو ملایي ماما یې سره رابطه کولی شئ دلته کې سپی په نړۍ غاړې کې دای څه ہر کیمرہ کی طرف سب اوڑے زمین پہ ملائی جا اوڑے یہ زمین دے اس کا دا دا پر سے ٹوٹل لے کے دیرے کے پر سے زیادہ مشہور بکسم ہی ہو رہا الگ ہے دیر ہے ریٹ کر لیتا دو ہزار روپئے دو ہزار اور بولو ڈبل دیمه خبر ده لکه بازارونو کې ملاوت ولا شي ملاوي کنا او دلته موږ سره فارم کې ګینو هغه به تر څه ستې او رینل دی اورینل ملاوي نور کم کیس مې دا غوږ دینه علاوه که سره دا دی موږ سره فلوس دي حلو او ما زده او دې ته لنګ شته حلو دا پرګاته کې څنګه سره ستاسو او دې ټایم کې تاسو را ما ټیټو ته مچې شته چې موږ تاسو څوک د ماګر تا داوتو لای سره اورنجنل ګوین ملایويږي تاسو ورته ماتلې شي لای سره رابطه کولای شي سپی پنیر غاړې ته لای پاتې کیږي کچا ته ضرورت کنه اورنجنل کې اور ګوین ملایي چې لای سره ملایويږي تاسو راتلې شي خاصه ها او موږ تاسو سره ویډیو مخکې بوزو دي ته پیټي تاسو پای دې کو تاسو مو ته ښاریږي او دا سپی پنیر غاړې ته تاسو نه سپی دا اورنجنل ګوین تاسو مخامخ ښاریږي وہ بھائی کی نہیں تو جی میں تیر نہ معلومات تو جی تو اسے بہت پی خبر دے ہاں جس طرح دل فارم دے شپ سے بیٹھے ہی دیو ہاں او زمین مار کرے دے ہاں دنیا جو تا کو شو امیر سے تاس گبین پوالے سر سے لگاڑے ہاں امیر سے تھا تو بدی بیل کے سورا ٹائم ہو چھلکا لبا کی اور جس صوابی دی علاقے کی برے کالا ہو چھلکا اور دل تک سورا ٹائم تھا سکی روی رمضان کے راگ لئی تھا سکی دوشکم روجہ میں راگ لئی لسن نمبر بہنی انشاءاللہ دل تک صرف تھا خوراک ورکو مجھولا خوراک ورکو رضیہ پار رکھے چھے بچوں کی گا نا صحیح ده پیسته دی نمک کی حکم لائی تا بیا پلانی لگ دی نمک پیسته دل چکوال تلگن کی حجی او انشاءاللہ خواہ بیا کرشت بلو رضا حجی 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 مربانی امیر سے مرد مونجے مرد دا مچائی گی رفارم کنا ہارا پیٹائی گی دا پریمان مونسا دو حجی
د سیزن په وخت کې په دې پریمانو کې بچي کوي او د شاتو په وخت کې په دې رین کې بیا دې شاته چي هي دا موږ بیا د ماشین په ذریعہ باندې د دې نه وباسو هي او دا پریمانو ته واپس کوي او تقریبا جنوري فروري مارچ اپریل دا پریمان ټول بیا د بچي دی ډکې هي اوس دې کې بچي نشته موسم ګرم دی دیتا خپل میټیریل نه ملایوي دې وخت دې کې بچي نشته تقریبا دا اګست نا پامر اګست نا پاس بیا دې مونږ شاته نو هي نو بیا وخت دا پریمان ټول د شاته او په جنوري ټایم کې دې بچي راړي دې بیا دې جنوري کې دا تقریبا اپریل مې ټول دې بیا بچي دې هي دې تا دا مچې دې دا په ځای راځه دې یو فریم کې نه دا خاني دا نری نو سوري چې دا ستکاري دا دې کې 3200 سوري دی یعنی مطلب دا فریم کې ټول د بچی ډک شي ګره او دا 3200 بچی مچای دی ګره 3200 دا یو پرمې په څنډه باندې دا د کمیو زنګو تاسو کې بالکل زومنگ بالکل دیتا منگ ملکا وہ وین وته چې کوم ویلې شي کنه بالکل یو فیته کې په ټول فیته کې دا یو هي دا نور مچې د خدمت لپاره د کار لپاره دا د بچی لپاره دا اگیا چې تقریبا چې خمو سمین د رز دا 2000 انډیا چې هي نو زمنګ دا ابزایشي نسل د دنه کې هي دا نور مچې ټول چې دا ورکړي دي هي واو قیمت په کې دا کوین سیوا یو قیمت دا دے چې د مثال دے د ملک د بادشاہ کنا بالکل د چینی دا په پیسې سم نه دا د چینی نو دا په پیسې کې مدي دا ٹھیک څه دی زکه چې ک دې پرس کې یو مې دې په پیسې کې نه دا په ختمي کې ته مته ختمه کې بالکل او د چې په کینو د نسل کې نو ختمي کې نو هي دې په نور مو څوک مختلف تا کنا دې لک غټ دې دا ټول مچې د اډر مطابق کار کوي صحیح Evo skidu.